درې قسمه کسان دي چې د الله رب العالمین ډېر بدي شي، د الله دشمنان دي. اول نمبر شیخ زانن، شیخ زناکار. شیخ عربی کې دوه قسمه کسانو ته ویل کېږي. اول نمبر شیخ هغې ته ویل کېږي چې هغه واده شوی وي، بچیم وي، هغه بیا هم د پردو ښځو پسې ګرځي، پردو جنکو پسې ګرځي چې هغه وایي دې سره مې چېرته تعلق پیدا شي چې زنا ورسره وکړم، د بدکارۍ پسې ګرځي. دویم شیخ هغې ته ویل کېږي چې هغه بوډا سړی دی، سپین ږیری دی، عمر زیات دی، بیا هم د زنا پسې ګرځي، بدکارۍ پسې ګرځي، دې شیزونو پسې ګرځي. دا انسان د الله ډېر بدي شي، د الله دشمن دی. دویم نمبر هغه کس د الله ډېر بدي راځي چې هغه زبادنه کوونکی دی، تا سره یې ښه کړي دي، احسانات یې در سره کړي، منډه ترړه در سره والي ده، یو سخت مشکل کې تا سره ودرېدلی دی، بیا هر مجلس کې چې کښېني یاره د فلاني سره خو مې دا ښه کړي دي، هغه ځای کې مې ورسره دا ښېګړه کړې ده، دا چل مې ورسره کړی دی. هغه خپل احسانات ښېګړې چې کوم دی خلکو ته یا تا ته مخامخ وایي تا سره مې ګوره دا ښېګړه کړې، احسانات مې کړي دي در سره، سخته کې زه ستا په کار راغلی یم، دا خبرې ډېرې کوي خلک نن سبا. د الله نبي صلی الله علیه وسلم د داسې انسان مثال د هغه سپي سره ورکړی دی چې سپي کې دا یو ناکاره صفت دی چې کله هغه الټۍ وکړي بیا په خپل ژبه باندې چې کوم دی هغه واپس سټي خوري. نو د دې انسان مثال هم د داسې سپي په شان دی چې خپل احسانات تا ته بار بار پیش کوي چې ما سره دا ښه کړي، دا کړي دي، هغه کوم احسانات چې کړي هغه ټول عملونه د برباد شي چې کوم سختو کې دا ستا سره ودرېدلی دی. دریم نمبر هغه کس د الله رب العالمین ډېر بدي شي چې هغه متکبره دی، لویه دی، ځان ته څه وایي، غریبانانو ته سپک ګوري، انسانانو ته سپک ګوري، ویاره زه یمه ما سره ټیم نشته. دا متکبر په تکبر چې کوم دی اول نمبر ملایانو کې ډېر زیات دي، هغوی ځان ته لوی ګوري، ځان ته غټ ګوري. دا شیزي بعضې ملایانو کې دا شیز شته دی چې هغوی ځان ته ډېر غټ ګوري. په مالدار خلکو کې دا تکبر دی، افسران یا نور څوک خلک یي هغوی چې کوم دی ځان ته لوی ګوري، تکبر. غریب ته سره ټایم نه ورکوي، چې کوم مالدار وي هغوی ته ټایم وي، هغوی سره ملاقات هر څه. نو دغه درې قسمه صفات چې په چا کې نو دغه د الله رب العالمین ډېر بدي شي، د الله دشمنان دي.